وزوة محشر قتل إمامان شور وزوة محشر بادا مدینی تا یو صدا خبر بادا مدینی تا یو صدا خبر قتل إمامان شور وزوة محشر قتل إمامان شور وزوة محشر بادا مدینی تا یو صدا خبر بادا مدینی تا یو صدا خبر راشدا حسین د سر پورته پنیزو کې راشدا حسین د سر پورته پنیزو کې بل بابا صاحب د پروت په وینسرو کې بل بابا صاحب د پروت په وینسرو کې راشدا حسین د سر پورته پنیزو کې بل بابا صاحب د پروت په وینسرو کې لاړل د دنیا نه وې کو سفر لاړل د دنیا نه وې کو سفر قتل إمامان شور وزوة محشر بادا مدینی تا یو صدا خبر بادا مدینی تا یو صدا خبر لاړل د دنیا نه تګي پداشان لاړل